محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. د خبرونو سرټکی له افغانستان سره د متحده عربی اماراتو د اقتصادي ملاتړ راجلبول ولسمشر غنی متحده عربی اماراتو ته د سفر پر مهال ویلي کچیرې د سولې په لار کې سره ملاړ شي په هیواد کې به سوله ټینګه کړي. د سولې دپاره هره ورځ د څې ما سر لاړ شي تر ساسې جار. راتلونکو میاشتو پورې د لویې جګړې پیل په هیواد کې د جګړې د پیلېدو له امله د اسماعیل خان خبرداری. شمال دو مابل بیا جنګ بزرګتر له افغانستان سره د مرستو د دوام لپاره د کابینې د اعلام په برخه کې د نړیوالو انتظار. ډاکتر عبدالله عبدالله وایي چې راتلونکې اونۍ به نوماندو وزیران د باور رایې اخیستو لپاره پارلمان ته معرفي شي. د هیواد په ځینو برخو کې د داعش د فعالیتونو د پیل په اړه د امنیتي ځواکونو خبرداری او د تېروتنې کارونه دینی مقدساتو ته له سپکوي د بې ګناه خلکو تر وژنې په چارلیابدو مجلې باندې د برید په اړه کابل کې د دینی علماو غبرګون. ترمشه تاسو لیک څخه د لاسو بجو ژوندې خبري ټولګې لیدونکو استه زه بریک نه سي دی ما. راتلونکو دوه میاشتو پورې به په هیواد کې لویه جګړه پیل شي. د اوبو او برېښنا پخوانی وزیر اسماعیل خان وایي چې راتلونکي دوبي کې به د جګړې فصل د تیرو کلونو په پرتله ډېر سخت وي. نوموړی د هرات له خلکو غوښتي چې د هرات د امنیت د ټینګولو لپاره یو موټی شي. بصیر سید جزئیات وړاندې کوي. اسماعیل خان له ولایت تر وزارت پورې خو اوس په یوه کې هم نه دی. په ظاهره د هرات له ناوړه امنیتي وضعیت څخه ناخوښه دی. له سړي تښتونې بیا د خلکو تر وژنې خو د دغه پخواني جهادي د لیدلوري له پلوه به وضعیت بدتره شي. نوې ډلې هېواد ته راغلي، هغه کسان چې د لویې جګړې لامل به شي. روښانه نه ده چې خطاب چاته دی، خو وایي چې د هرات اوسیدونکي باید په هغه چا پسې نه وي چې د وړو امتیازونو پر سر معامله کوي. مردم هرات دغه اختلاف بگذارئ، از دودستگیها جلوگیری کنئ. اونایی که به هر طرف میدوند مال به هر طرف به خاطر چیزهای اندک و مادی اونا معامله نکنند، بر اونا بگیم بس است. وی ما همه متحد برادروار در برابر این جنایات و در برابر این ترور و اختناق و در برابر اختطاف و ناامنیا دگه دست وحدت بدیم، جنگ شیم به هم دگر رای حل بسنجیم. ولسمشر غنی په دې وروستیو کې هرات ولایت کې 13 تنه سیمه ییز چارواکي له دندو لرې کړل. د پولیسو له قمانداناو نیولې تر څارنوالانو پورې د ولسمشر نږدې کسانو باور دغه کار دغه ولایت کې د لوی اقتصادي، سیاسي او امنیتي بدلونونو په مخه شوی. هرات د نشه یي توکو د قاچاق لویه لار بلل کیږي. وبلیدل شي چې نوی حکومت به څومره وکړی شي دلته مثبت بدلونونه راولي. که د سولې د ټینګولو په برخه کې مې سر لاړ شي نو ترې قربانوم. ولسمشر غني دغه ټکی په اماراتو کې له افغان میشتو سره د لیدنې پر مهال څرګند کړی. نوموړي ویلي چې اماراتو ژمنه کړې چې افغان کارګرو ته اجازه ورکوي څو په قانوني توګه په عربي هیوادونو کې کار وکړي. په هیواد کې د سولې د ټینګولو په برخه کې د ولسمشر غني ټینګار
نوموړي په اماراتو کې له یو شمېر افغانانو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې سوله د افغانانو جدي اړتیا ده او ټینګار یې کړی چې د سولې د ټینګولو په برخه کې له خپل سر نه هم تیر یم. سوله زموږ بنیادي اساسي غوښتنه ده. د سولې دپاره هره ورځ د تېما سر لاړ سي تر ساسې جار، اما سوله باید پایدار وي. متحده عربی امارات هغه ځای ده چې پکې زرګونه افغانان اوسیږي، خو په ظاهره ځینې افغانانو د نورو هیوادونو له پاسپورتونو په ګټنې په اماراتو کې د اقامت اجازه ترلاسه کړې. ولسمشر غني افغانانو ته د کار د زمینې د برابرولو په برخه کې د اماراتو له چارواکو مننه کړې او ټینګار یې کړی چې له دې وروسته افغانان له خپلو پاسپورتونو سره اماراتو ته راځي. موږ د متحده عربی اماراتو له حکومت سره هوکړې ته رسېدلي یو چې افغان کارګر له دې وروسته مستقیما له خپلو پاسپورتونو سره د کار لپاره اماراتو ته راشي. له دې وړاندې ځینو سرچینو یک تلویزیون ته ویلي وو چې ولسمشر غني د اماراتو په سفر کې له ځینو طالبانو سره به د سولې په اړه وګوري، خو ارګ دغه خبره رد کړ. نړیواله ټولنه د مرستو د دوام لپاره د کابینې د معرفي کولو غوښتونکي ده. د ملي والی حکومت اجرایي مشر ډاکټر عبدالله ټینګار کوي د کابینې غړي به راتلونکې اونۍ د باور رایې اخیستو لپاره ولسي جرګې ته لاړ شي. د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی د کابینې اعلام ښه فرصت بولي څو له یو شمېر نوماندو وزیرانو سره وګوري. د نوې کابینې له اعلام دوه ورځې وروسته د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی کابل ته راغی. ډاکټر عبدالله عبدالله له دانیل فیلډمن سره د لیدنې پر مهال ټینګار کړی چې نوماند وزیران به د باور رایې اخیستو لپاره راتلونکې اونۍ پارلمان ته لاړ شي او نړیواله ټولنه هم د مرستو د دوام لپاره د کابینې د معرفي کولو غوښتنه کوله. بخاطر بتانند کمک ها را به شکل اساسی دوام بتن و از اعضای کابینه معرفی شوند. د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی هیله لري څو د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ ښه همغږي رامنځته شي او د کابینې معرفي ښه فرصت بولي. موږ د افغانستان د ملي یووالي له حکومت سره د ګډو مرستو غوښتونکي یو. موږ د دې غوښتونکي یو څو د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ ښه همغږي رامنځته کړو، څرنګه چې د پاکستان د ولسمشر او جانکاري له سفر وروسته زه دلته راغلی یم. دا چې د افغانستان نوې کابینه اعلام شوه ښه فرصت دی څو له یو شمېر وزیرانو سره وګورم. د ملي یووالي حکومت کې 15 کسیزه کابینه له ډیرو جنجالونو وروسته معرفي شوې. اوس به ولیدل شي چې دغه کابینه د ولسي جرګې له فلتر څخه وځي او که بیا ردیږي. د ملي یووالي کابینې نوماند وزیران د قدرت د شریکانو استازیتوب کوي. د یک تلویزیون یو راپور ښیي چې ډیری نوماندو وزیران هغو کسانو ته نږدې دي چې په ټاکنو کې د دوو نوماندانو په ګټه کار کوه. دغه راپور دا هم ښیي چې هغه مشران چې په تیرو 15 کلونو کې په واک کې برخې لرلې اوس په کابینې کې نوماند وزیران نه لري. زموږ خبریال حسیب مودودی د هغو څیرو په اړه راپور چمتو کړی چې ظاهرا د نوماند وزیرانو پلویان دي. د ملي یووالي حکومت د کابینې نوماندان په اجرایه قوه کې د نویو او زړو څیرو ترکیب. د دغو نوماندانو ملاتړی د افغانستان هماغه سیاستوال دي، یعنی ولسمشر، اجرایي مشر او د دواړو مشرانو مرستیالان یې له ځینو ګوندونو او خپلواکو شخصیتونو سره. د بېلګې په ډول د ولسمشر په ونډه کې د ملي دفاع وزارت له نوماند شیر محمد کریمي څخه ولسمشر ملاتړ کوي. د مالیه نوماند وزیر غلام جیلانی پوپل د ولسمشر په ملاتړ د نوماند وزیرانو وروستي نوملار ته لار موندلی، سره له دې چې د ټولګټو وزارت نوماند غلام عباس بصیر د سرور دانش او د کریم خلیلي په استازیتوب په نوملار کې ورته ځای ورکړل شوی. د کانونو وزارت ته نوماند او شاه سبا هم د ولسمشر ملاتړ له ځان سره لري، خو د ترانسپورت وزارت ته نوماند فیضالله زکي څخه جنرال دوستم ملاتړ کوي. په دې ترڅ کې د کرنې وزارت ته نوماند یعقوب حیدری ویل کیږي چې د احمد ضیا مسعود په مرسته تر وروستي نوملړ پورې رسیدلی. په همدې توګه د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت ته نوماند فیضالله کاکړ د حزب اسلامي شوراګانو چې په ټاکنو کې یې د اشرف غني ملاتړ وکړ معرفي کړی. ویل کیږي چې د ښاري پراختیا نوماند وزیر شاه زمان میوندي د پخواني ولسمشر حامد کرزي ملاتړ له ځان سره لري. د لوړ زده کړو وزارت ته نوماند خاطره افغان د اشرف غني لخوا ټاکل شوی.
سره له دې چې د قومونو او قبایلو چاره نومند وزیر قمرالدین شینواری د مشرقي شورا په غوښتنه او د ولسمشر په ملاتړ ورستی نوملار ته رسیدل. د حج او اوقاف وزیر فیض محمد عثماني هم د نوې حکومت په کابینه کې د جنرال دوستم لخوا ټاکل شوی. آی سلطان خیری چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت ته نومنده ده د جنرال دوستم ملاتړ لزان سره لري او پایله کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت ته نومند سعادت نادری ویل کیږي چې د سید منصور نادری لخوا ټاکل شوی. نیمای نور نومند وزیران هم ورته داستان لري، هغه کسان چې د ډاکټر عبدالله لونډې تر وروستي نوملار پورې رسیدلي. د بیلګې په ډول د بهرنیو چارو وزارت ته نومند صلاح الدین رباني چې د جمعیت اسلامي لخوا دغه پوست ته نومند شوی، هغه ګوند چې په ټاکنو کې د ډاکټر عبدالله ملاتړ کړی و. د کورنیو چارو وزارت ته نومند نورالحق علومي چې د افغانستان د ملي ائتلاف استازیتوب کوي د حامد کرزي د حکومت مخالف ګوند. زلمه یونسی چې د پوهنې وزارت ته نومند دی ویل کیږي چې د استاد عطا محمد نور لخوا معرفي شوی. په همدې توګه سردار محمد رحیمی چې د سوداګرۍ وزارت ته نومند دی د محمد محقق ملاتړ له ځان سره لري. په دې ترڅ کې نصیر دورانی چې د کلیو پراختیا وزارت ته نومند دی د انجینر محمد خان لخوا یې ملاتړ کیږي. خو سردار رحمان اوغلی چې د اقتصاد وزارت ته نومند دی د ډاکټر عبدالله عبدالله ملاتړ له ځان سره لري. محمود سیقل چې د اوبو او انرژۍ وزارت ته نومند دی په نوې کابینه کې د ډاکټر عبدالله عبدالله لخوا ټاکل شوی، سره له دې چې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت ته نومند برنا کریمي د محمد محقق لخوا یې ملاتړ کیږي څو کابینې ته لار پیدا کړي. له دې سره سم د عامې روغتیا وزارت ته نومند ډاکټر فیروز الدین فیروز هم د ډاکټر عبدالله عبدالله ملاتړ له ځان سره لري. خو احمد سیار مهجور چې عدلیې وزارت ته نومند دی د حزب اسلامي په استازیتوب د انجینر محمد خان لخوا یې ملاتړ کیږي. د ښځو چارو وزارت ته نومند نجیبه ایوبی د مدني ټولنې ملاتړ له ځان سره لري. د ډاکټر عبدالله عبدالله لخوا یې وروستي نوملړ ته لار موندلی. او سید حسین عالمی بلخی چې د کډوال او راستنیدونکو چارو وزارت ته نومند دی د ګل آغا شیرزوی په ملاتړ یې وروستي نوملړ ته لار موندلی. رحمت الله نبیل چې د ملي امنیت عمومي ریاست ته نومند دی ویل کیږي چې د دواړو مشرانو لخوا په ګډه ټاکل شوی. د افغانستان بانک ریاست نومند خلیل احمد صدیق په اړه هم ګډ نظر شته. تر اوسه د هغه نومند وزیرانو په اړه چې د محمد اسماعیل خان، استاد سیاف، صبغت الله مجددي او پیر سید احمد ګیلاني ملاتړ له ځان سره لري څه نه دي ویل شوي، سره له دې چې داسې نیوکې شته چې د نومند وزیرانو په ټاکنو کې د بې پرې متخصصینو ځای خالي دی. د کورنیو چارو وزارت په لوګر، زابل او یوه شمالي ولایت کې د داعش له فعالیت څخه پرده پورته کړې. د دغه وزارت یو چارواکي وایي چې داعش هماغه اسلامي بنسټپال دی چې یوازې جامع بدله کړې او د سپین بیرغ پر ځای تور بیرغ پورته کړې. بل پلو په هلمند کې د ملا عبدالروف په نوم د طالبانو یوه پخوانی قمندان دغه ولایت کې د داعش اورپکو ګمرنه زیاته کړې. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي په کندز او بدخشان کې د داعش خبره کوي. داعش بنسټپاله ډله چې په لږ وخت کې په نړۍ کې شهرت وموند، خو اوس دغه ډله د هېواد ځینو ولایتونو ته رسېدلې. د کورنیو چارو وزارت د استخباراتي موندنو له مخې داعش خپل فعالیتونه په لوګر، زابل او یوه شمالي ولایت کې پیل کړي. د دغه چارواکي باور په هېواد کې داعش په نوم هیڅ یو بهرنی نشته، بلکې داعش هماغه اسلامي بنسټپالی طالبان دي چې یوازې جامع بدله کړې. ما هم از طریق ارگانهای کشف و استخباراتی خود در جریان شدیم. در یک تعداد از ولایات داعش پیدا شده، ولی برای پلیس ملی افغانستان دشمن است. با آدرس دشمن پلیس ملی افغانستان با تدابیر خاصی که در سال 2015 گرفته علیه ازیا اورموج ما عملیات های را انجام بتیم و اینا را سرکوب بسازیم. سر از چه دلتا دی ملی دفاع وزارت که د داعش دشتون لا ترنگولی چنه وای خوټینګار کوي چې په هیواد کې د دولت د وسوال مخالفینو د لمندولو په مخه هڅې څو برابر شوه. مګر زه یو شی درته ویل شم چې د افغانستان خلک په دې باندې پوښي چې القاعده، داعش، مخالف، تروریزم زمونږ لپاره د دوی په منځ کې فرق نشته. زمونږ د وسلوال پاوز هغه درون سوک چې دی هغه به د دوی په سر وي. په همدې حال کې یو امنیتي چارواکي اسوشیټد پریس ته ویلي چې داعش ډله د نږدې یوې میاشتې په ترڅ کې په هلمند او زابل ولایتونو کې د داعش لپاره د اورپکو د ګمارنې بهیر پیل کړی. ملا عبدالروف چې هلمند کې د داعش اورپک ګماري د طالبانو یو پخوانی قمندان دی چې شپږ کاله د ګوانتانامو زندان کې تیر کړي، په څه ویل کې د اسلامي دولت ډلې خپل فعالیتونه چې سرتیر ګمارل دي او د تور رنګه بیرغ پورته کول یې پیل کړي. د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې یو قومي مشر صفي الله سنګینوال هم ویلي چې طالبانو خلکو ته خبرداری ورکړی څو له ملا عبدالروف سره اړیکې ټینګې کړي. ملا عبدالروف د داعش تور رنګه بیرغ د هلمند په ډیرو سیمو کې د طالبانو د سپین رنګه بیرغ پر ځای پورته کړی. هغه مسله
چې د هلمند اوسیدونکو هم تاییدوي. نو ډیر به ژر دغه ډله که په هلمند کې په موجود سوله رالله په فعالیت یې شروع کړي. زه په دې باندې باوري یم چې ډیر ژر به د دې ډلې سپوک لوړ شي، په خاطر د دې چې موږ ډیر یو بیکاري کچه لوړه لرو. د ولسي جرګې ځینې نور غړي هم په کندوز او بدخشان ولایتونو کې د داعش د فعالیتونو په اړه خبرداری ورکوي. دوی خبرداری ورکوي که چیرې دغه ډلې مخنیوی ونه شي، افغانستان به په دویم سوریه او عراق بدل شي. ما اینا در مرزهای افغانستان، در بدخشان و در کلدار و در قندوز اینا فعال شده رایستن و نیروهای تندروی طالب از طالب دست کشاندن و امروز در پهلوی داعش قرار دارند. استخباراتی چهار کارپو وایي چې د سیمې استخبارات په افغانستان کې د داعش د پراختیا هڅه کوي څو وکړی شي دغه ډله د منځنۍ آسیا هیوادونو لپاره په لوی ګواښ بدله کړي. البته بنا به اینکه دیگه طالبا کارایی لازم را ندارن، رهبراشون توان مدیریت در میان افراد مسلح خود ندارن و بازی های کلانی که از خلیج رهبری میشه و برخی کشورهای دیگه به خاطر آسیای میانه تلاش میکنن، پروژه داعش در حال شکل گیری است. به زودی جای طالبان را داعش خواهد گرفت. خلک هم پسیمه که د بنسټپال ډلو د سرتیرو د ګمارنې خبرداری ورکوي او ډېر ژر یې د کابو کولو غوښتنه کوي. دینی مقدساتو ته سپکاوی او د بیګناه خلکو وژل د منلو نه دی. ولسي جرګې د اروپایي هیوادونو له مشرانو غواړي چې د اسلامي مقدساتو د سپکاوي مخنیوی دی وکړي. له دې سره سم ولسي جرګې د اروپایي هیوادونو له مشرانو غوښتي څو دینی مقدساتو ته د هر ډول سپکاوي مخنیوی وکړي. نړۍ په دې وخت کې د بل هر وخت پرتله سوله ییز ژوند ته اړتیا لري. د همدې لپاره د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کاریکاتور له خپرېدو وروسته او له هغې وروسته د 1200 تنه فرانسوي وګړو د وژل کېدو سره دواړه په یو ډول غندل شوي. په کابل کې دیني علما هم له دغه کتاره وروسته نه دي پاتې. هغه کسان چې باور لري مقدسات سپکاوی او د بېګناه خلکو وژل د انساني ارزښتونو خلاف دي. کار هر دوتا را رد منم، کار خوبی نیست. توهین به مقدسات ادیان الهی جایز نیست، خصوصا هم در اسلام. هم کاری که داعش میکند یک کار خلاف اسلامی است. هر کسی که مسلمان را بدون جرم، بدون خطا، بدون گناه، بدون کدام مدارک و اسناد و این مسائل به قتل میرسانه، جایگاه او جهنم است. و چارلیب دو مجله وانده لبرید ورستن دغه مجله نن بیا هم د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم کاریکاتور خپور کړ. هغه ته چې د اسلامي هیوادونو له غبرګون سره مخ شو، ولسي جرګې هم د اعلامیې په خپرولو سره د پیغمبر صلی الله علیه و سلم کاریکاتور خپرول غندلی او د اروپایي هیوادونو له مشرانو یې غوښتي څو دغه کار مخنیوی وکړي. ما مسلمانان افغانستان و نمایندگان مردم در ولسی جرگه از وجدانهای بیدار و ضمیرهای آگاه دولت مردان کشورهای اروپایی و امریکایی میخواهیم تا از وقوع توطئه‌های مهین و زجردهنده و نشر کاریکاتورهای مهین به پیامبر اسلام جدن جلوگیری کنند. فرانسه په هیواد کې ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې په موخه ځانګړي تدابیر نیولي. سره له دې چې د فرانسې لومړي وزیر دغه کار له مسلمانانو سره د جګړې د اعلان په مفهوم نه بولي. زموږ مهم کار په فرانسه کې د مسلمانانو خوندیتوب دی. دوی هم اندېښمن دي. په دې ورځو کې یو شمېر پېښې وشوې، هغه پېښې چې د نه منلو او د نه زغملو وړ دي. دلته پر یوه جومات او کلیسا برید او هر مقدس ځای ته سپکاوی زموږ ارزښتونو ته سپکاوی دی. په دې وروستیو کې په یمن کې د القاعده شبکې د یوې ویډیو په خپرولو سره په چارلیبدو مجلې باندې د برید پړه پر غاړه اخیستې. په چارلیبدو مجلې باندې په برید کې 12 تنه ووژل شول چې یو یې پکې مسلمان و. هغوی چې د افغانستان خلکو ته زیان اړوي د خدایو پیغمبر دښمنان دي. دیني علماو نن د یوې غونډې په ترڅ کې له افغان امنیتي ځواکونو څخه خپل ملاتړ اعلام کړ او له هیوادو ملي ګټو څخه دفاع دیني وجیبه بولي. دغه دیني علماو امنیتي ځواکونه د هیواد رښتینې ساتونکي بولي او دوی څخه غواړي څو دښمن د دسیسو د شنډولو لپاره هیڅ دریغ ونه کړي. له دې سره سم دیني علما له حکومت څخه هم غواړي څو د امنیتي ځواکونو د سنبالولو په برخه کې هڅې وکړي. دینی علما د امنیتي ځواکونو په خوا کې دلته دیني علما له امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ او په بشپړ ډول د امنیتي چارو د ترلاسه کولو په موخه غونډه جوړه کړې. دوی د امنیتي چارو د لیږد د بهیر بشپړېدل ستر ویاړ او له هیواد څخه دفاع دیني وجبه بولي. اوس دیني علما له امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ سربیره له دوی څخه غوښتنې هم لري. ما علمای افغانستان به منظور تقویت پایه های استقلال سیاسي، تمامیت ارضی و وحدت ملی افغانستان، از پروسه دفاع مستقلانه
توسط نیروهای امنیتی کشور حمایت قاطع می نماییم. در طول امنیتی مسئولیتون اخیستل پا دس حالت که چه افغانستان پا جنگ که قرار لری او دهگه پا ما خوڑل داد استایل ولدی چه من خپل اردو او خپل امنیتی زواکون اوستایو. لده وران ده دینی علما دیده رستونز او تراغر داله دکرن پر وران ده پتخلو آقا تا چیلنی واکو سر هم مخشوی خب ظاهره پا داغا ورنه که سکوت ما تیگی روی پای خش بیستید ولی انتظار اصلی ما اینه که شما علت معده باشید برای ایجاد تمدن بزرگ انسانی و خونسا بسازید اون نقشه هایی که امروز طراحی می شود و فردا زهر آن به جان همه می رسد. نیروی عزیزی که از امنیت ملی طالبان هغه خط چې له دین ته خیلری تلی امنیتی زوکونه په بیدینه تورن کړي او پر وړاندې درېدلی اوس بل امنیتی زوکونه څخه د دینی علما ملاتړ وکړی شي چې تر یوه ځایه د طالبانو په دغه نظر کې بدلون راولي. بلخوا امریکا د ملا فضل الله نوم د ترهګرو په نوملړ کې شامل کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د دغه خبر له اعلامولو سره د پاکستانی طالبانو له مشر ملا فضل الله سره هر ډول معامله منع او امریکا کې د هغه ټولې شتمنۍ کنګل کړي. بل پلو پاکستانی رسنیو ویلي چې افغانستان 15 طالبان چې د پېښور په برید کې تورن وو پاکستان ته سپارلي خو د افغانستان حکومت دغه خبر رد کړی. د ترهګر په نوملړ کې د ملا فضل الله د نوم شاملېدل واشنگتن پاکستان د جنگکری سفر پای کې له هغې وا سره د 250 میلیون ډالر مرستې سربیره د پاکستاني طالبان د مشر ملا فضل الله نوم د ترهګر په نوملړ کې شامل کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اعلام کړی چې له دې وروسته هیڅ یو امریکایي نشي کولی چې له ملا فضل الله سره راکړه ورکړه وکړي او امریکا کې ټولې شتمنۍ کنګل کیږي. د امریکا متحده ایالاتو د پاکستاني طالبانو تحریک د 2010 کال سپتمبر کې ترهګر په نوملړ کې شامل کړی و او اوس یې د ملا فضل الله نوم په دغه نوملړ کې شامل کړی. ملا فضل الله په 2013 کال کې د حکیم الله مسعود له وژل کېدو وروسته د پاکستاني طالبانو د مشر په توګه وټاکل شو. نوموړی په 2014 کال کې پېښور کې پوځي ښوونځي باندې په برید په ملالی یوسفزی باندې برید او په 2012 کال کې د 18 پاکستاني سرتیرو په سر پرې کولو تورن دی. بل پلو پاکستاني رسنۍ ویلي چې 15 طالبان چې پېښور کې پوځي ښوونځي باندې په برید تورن وو کابل ته د ایسا د مشر د سفر په ترڅ کې پاکستان ته سپارل شوي. ویل شوي چې پاکستاني ځواکونو د دغو کسانو په اړه اطلاعات د افغانستان له دولت سره شریک کړي وو. د افغانستان حکومت دا خبر رد کړی خو یو حکومتي چارواکي چې غواړي نوم یې وانخیستل شي یک تلویزیون ته وویل افغانستان د ښو او بدو طالبانو ترمنځ فرق نه ویني، طالبان هر چیرې چې وي په نښه به شي. پاکستاني چارواکي دا کوي چې ملا فضل الله افغانستان کې دی او پاکستان کې د بریدونو مشري کوي. هغه ادعا چې د افغانستان لخوا رد شوې. بلخوا د هرات ابتدایي محکمې د عامه امنیت دیوان درې تنه د سپي د غوښې د پلورنې په تور په مجازاتو محکوم کړل. د هرات د ښاري ابتدایي محکمې مشر غلام رسول منصور وایي چې دغه کسانو څه موده مخکې د هرات ښار د نوآباد په سیمه کې په یوه کور کې سپي راټولول او غوښه یې په خلکو پلورله. نوموړي زیاته کړې دوه تورن کسان په علني قضایه محکمه کې په 13 کاله حبس او یو یې په 3 کاله تنفیزي حبس په مجازاتو محکوم شوی. فرزند محمد حسین، عبدالقادر فرزند جمعه خان و ولی جان ولد سخیداد متهم به قضیه فروش گوشت سگ هستند. هند پاکستان باندې تور لګوي چې د کشمیر په سرحدي سیمو کې نیابتي جګړه پیل کړې. د هند لوی درستیز وایي چې سره له دې چې پاکستان خپل د ترهګرو فعالیتونو قرباني دی خو دغه هیواد اوس هم هڅه کوي څو کشمیر کې نیابتي جګړه ترسره کړي. په همدې حال کې د هند دفاع وزارت پاکستان ته خبردار ورکړي چې له نیابتي جګړې لاس واخلي. د هند او پاکستان د پولو په اوږدو کې د ترینګلتیاو زیاتوالی هغه ترینګلتیاو ویي چې دواړه هیوادونه د پولو په اوږدو کې زیاتې شوې. سره له دې چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په دې وروستیو کې له نوې ډیلي او اسلام آباد څخه غوښتي چې د سولې خبرې پیل کړي خو اوس د هند پوځ پاکستان په کشمیر کې په نیابتي جګړې تورن کړی. د هند لوی درسیز وایي چې هندي ځواکونو په 2014 کال کې په کشمیر کې لسګونه ترهګریز فعالیتونه شنډ کړي. په دې وروستیو کې کشمیر کې بریدونه زیات شوي. دغه بریدونه په پاکستان کې له روزنیزو کمپونو ترسره کیږي او د دې ښکارندوی دي چې پاکستان کشمیر کې نیابتي جګړه پیل کړې. په همدې حال کې د هند دفاع وزیر ویلي چې نه پرېږدي د پاکستان نیابتي جګړه د هند امنیت وګواښي. موږ له ګاونډي سره د سولې غوښتونکي یو
خو که چیرې د دوی لخوا نیابتي جګړه دوام وکړي موږ به اقدامات تر لاس لاندې ونیسو. د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر جان کری پرون پاکستان سفر وکړ او له اسلام آباد څخه یې وغوښتل څو د ترهګرۍ پر وړاندې جدي کړنې ترسره کړي کوم چې د سیمې امنیت په تېره د هند او افغانستان امنیت ګواښي. خلاصت اوسم د لوبو څو مهم خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د خپل سیالیو په درېمه دوستانه لوبه کې د سکاتلند پر وړاندې ډګر ته وتلې. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې چې د څو تدارکاتي لوبو د ترسره کولو لپاره د عرب متحده اماراتو ته تللې نن په خپله درېمه دوستانه لوبه کې د سکاتلند پر وړاندې ډګر ته وتلې. دغه لوبه لومړی سکاتلند پیل کړې چې وتوانېد په 500 اورونو سره د افغانستان لوبډلې ته 150 منډې وټاکي چې دا اوس د افغانستان ملي لوبډله لوبه په خپل واک کې لري. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله له دې وړاندې توانېدلې او د سکاتلند ملي لوبډله له پښو وغورځوي. تاسو کولی شئ په خواله رسنیو لکه فیسبوک، ټویټر او یوټیوب کې هم د اکټولیزون پر پاڼې زموږ خبرونه او سیاسي خپرونې ننداره کړئ. شپې ورځې مو په خیر.